زما د خوږ اسلام عزتمندو مشرانو کشرانو دوستانو ورونو، په تېره جمعه مې راته د رزق د برکت بعضې اسباب بیان کړي چې د انسان په زندګۍ کې د دې په وجه باندې په رزق کې ډېر لوی برکت راځي. او که تاسو ته یاد نو ما تاسو ته خبره کړې وه چې موږ پښتانه خو رزق د خوراک او څښاک ته وایو، خو زموږ د علما د رزق اطلاق صرف په خورا څښاک نه کوي، بلکې زموږ او ستاسو چې څومره ضروریات زندگی ده، یعنی د ضرورت څیزونه دي، په دې ټولو د رزق اطلاق کیږي. علما وایي نو ظاهره خبره ده چې د انسان زندگی تیری، نو هر انسان او هوښیار انسان دا غواړي چې زما دا زندگی د په راحت باندې وي، په سکون باندې وي، په خوشحالۍ باندې وي. هر څوک دا غواړي. نو د دقې دپاره د دې سکون او د راحت او د خوشحالۍ دپاره موږ دا ټول خلک لګیا یو اسباب لټو چې دې په وجه باندې ماته سکون او راحت وي. خو موږ دا دنیاوي اسباب لګیا دی لټو. خبره ګورې داسې نه ده. کو ته وې چې زما د دنیا او د آخرت د زندګۍ ټول په راحت او په خوشحالۍ تیر شي، نو دا دنیاوي اسباب دا نه غواړي، بلکې دا د خپل رب سره تړون غواړي، د خپل رب سره رابطه غواړي، د خپل رب سره ځان جوړول غواړي. چې کله د رب سره ته جوړ شوې، د رب سره ستا ښکلی تعلق جوړ شو، ستا یوازې د دنیا زندگی نه تیمور جانه، د آخرت زندگی به دې خشته وي. دا الله په قرآن کې ویلي دي: من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون. من عمل، څوک چې نیک اعمال وکړي د الله د رضا دپاره او د دغه چې دی مؤمن وي، مسلمان وي، او دا ټول اعمال د الله د رضا دپاره کوي، نو قرآن شریف کې الله رب العالمین ډیره محکمه خبره کړې ده چې زه به د دنیا زندگی خشته کوم او د آخرت زندګۍ خو یې تپوس مه کوه. آخرت زندګۍ خو بیا تپوس مه کوه چې به څنګه. نو موږ او تاسو ټول دا غواړو چې زموږ او ستاسو د دنیا او د آخرت د دواړو زندگی خشته شي. نو د دې دپاره به د خپل رب سره جوړو، خپل رب ته به ځان ورنږدې کوو، او چې کله رب ته ورنږدې شو دا ټول ارس به تا ته ملاویږي. خو یو قدر خبره ده چې ایمان او اسلام او کامیابی دا صرف د دې خولې خبرې نه دي، دې دپاره په دنیا کې اعمال کې، دنیا کې به اعمال کې. خو ابوالجي صاحب داسې به نه چې بس په خولې باندې صرف زما ایمانی، نه، دا قبول نه دی. وایا تیمور جان: احسب الناس ان یترکوا ان یقولوا آمنا وهم لا یفتنون؟ نه، تا باندې به ازمیښت کیږي، ته به راپاڅې د سارې، ته به د حلال او د حرامو تمیز کې، ته به د رب ته دا سجده لګې، د امتحان کې به ته یې خامخا، نو ته به الله کامیابېږي. نو دغه امتحان کې چې کامیابېږي او رب ته ورنږدې کېږي، نو دې کې به د دنیا کې به څه نیک اعمال کې، په هغې اعمالو باندې به دوام کې، نو ستا به الله دنیا هم خشته کوي او آخرت هم خشته کوي. نو که تاسو ته په تېره جمعه یاد وو، نو ما راته یو څلور خبرې یادې کړې وې چې دا د انسان په زندګۍ کې برکت راولي، او د برکت تعریف مې هم راته کړو په تېره جمعه باندې، اوس یې راته نه کوم چې برکت څه ته وایي. سیس کم فایدې زیاته، سیس کم فایده زیاته، خوشحالي زیاته، نو دا هر څوک غواړي. نو د دې دپاره مې راته په تېره جمعه یو څلور اعمال ښوولي، او انشاءالله اکثر ملګري به په هغې باندې عمل کوي، او الله دې موږ ټولو له د عمل کولو توفیق را نصیب کړي. نو دقې سره لورو اعمالو سره به زموږ نور هم ډېر اعمال دي،
خو دا مې راته هغه وښول چې کوم ستاسو موږ په هغې باندې همیشه دوام ساتلو دپاره لګیا یو او آسان وي راته. نو هغې کې کو تا ته یاد وي تیمور جان په تېره جمعې راته د زندګۍ د برکت دپاره لومبي عمل دا ښولو چې 15 واړه وخته مونځ دې سره به ستا زندګۍ کې برکت راځي او په صحیح طریقه هغه مې راته بیان کړی دی. دویم نمبر چې مې راته ویلو چې ستا په زندګۍ کې به د هغې د وجې الله بې انتها برکت راولي هغه استغفار دی، د خپلو ګناهونو د رب نه معافي غوښتل. نو په دې مې راته بیان کړو. او دریم نمبر سبب مې راته کو یاد وي دا ښولو چې د انسان په زندګۍ کې برکت راځي نو هغه صدقې سره راځي. چې سړی صدقه ورکوي خو هغه واجبه ده او کو هغه نافله ده، کو هغه پتا فرض زکات دی او کو هسې نفل صدقه تم ورکوي نو دې سره د انساني زندګۍ کې لوی برکات راځي، لوی خوشحالي راځي. نو دریم نمبر مې راته دا ښولو. او څلورم نمبر کو درته یاد وي نو دا مې راته ښولو چې خصوصا د سار مانځله پاسېدل، د سار مونځ کول د صبح صادق نه راواله تر د اشراقه پورې نه اوده کېدل او دې درمیان کې د الله عبادت کول. او کو بیا ته ډېر وې چې نورم ښه مقام ته ورسم نو بیا د هغې دپاره دا و چې د تهجد مونځو سره یو ځای کې په هغې موږ مخکې جمعه کې بیان کړی دی او بیا به هم بیانونه وکړو. نو دې سره به ستا په زندګۍ کې بې انتها برکات راځي، بې انتها برکات. خیر دې زه تاسو ته ویم تیمور جان او دا ټولو ملګرو ته یم چې دا کومې 4 خبرې مې راته کړي دي زه خیر دې یو 2 میاشتې یا 3 میاشتې خدای دې موږ او تاسو د زندګي ډېره د نیکو اعمالو دپاره راکړي، ډېر اعمالو دپاره راکړي. خو خیر دې تاسو یو 2-3 میاشتې په دې باندې دوام وساتئ کو ستاسو په زندګۍ کې برکت را نغي چې څه قسمه جرم کوی زه منم والله العظیم برکت به راځي. نو په دې 4 اعمالو باندې چې موږ او تاسو عمل کوو الله به زموږ په زندګو کې برکت راولي، الله دې راولي. اوس چې ته وې یاره زما دا زندګي دې برکتي شي او د غیر برکت نه وساتلی شم، د بې برکتۍ نه وساتلی شم، نو دا بې برکتي م ګوره ډېر ناکاره عمل دی او ډېره ناکاره سزا ده چې د زندګۍ نه کله برکت وځي دا سړی تباه و برباد دی، دا نیست و نابود دی، د دنیا و آخرت دواړه تباه دي. نو نن راته زما عزتمند درونو هغه اعمال یو 4 ښیمه چې د هغې په وجه باندې د انسان په زندګۍ کې بې برکتي راځي. د برکت او د غیر برکت تعریف خو مې کړی دی که نه تیمور جانه، مخکې مې کړی دی چې شیز کم خو فایدې زیاته. نو ته 4 مې راته د هغې د برکت اوس نن جمعه راته 4 هغه څیزونه ښیم چې ستا په زندګۍ کې هغه بې برکتي راولي، ژوند دې تباه کېږي، زندګي دې تباه کېږي. نو چې څیز درته زه یو وښیمه نو د هغې نه به انسان ځان بچ کوي. نو چې بچ شوې نو کامیاب دی، ځکه چې د مضر څیز نه به ځان اول بچ کوي. څنګه تیمور جانه تاسو وایئ په دغه کې جب دفع د مضرت په جلب منفعت، فایده رستو خو چې زه د دې نقصان نه بچ شم، فایدې سره به رستو ګورو خو چې د نقصان نه بچ شم. نو په کار موږ له ده چې بله جمعه هم دا بیان کړی، خو بهر کې نن جمعې راته بیانومه چې د دې نه موږ ځان وساتو انشاءالله د بې برکتۍ نه به هم الله وساتي. نو نن راته یو 4 اعمال بیانومه چې ځان به د دې نه ساتو کو نه ساته نو ګورې قسم مې د خدای په ذاتي زندګۍ کې به هم بې برکتي راځي، زندګۍ کې به هم بې برکتي راځي. هغې کې خو لومبې ته دا وره لومبې خو پکې دا وره چې دا کم 4 څیزونه مې راته په تېره جمعه د برکت بیان کړي د دې د مخالفتیا وکړه، د دې د مخالفتیا وکړه. 4 څیزونه مې راته برکت بیان کړو چې په دې باندې څه چل وکړه، عمل وکړه. نو که په دې د عمل په دې 4 نه کړو نو بې برکتي به راځي. لکه من جمله د هغې نه لومبې راته تیمور جانه بیان کړه، لکه 15 واړه وخته مونځ مې راته بیان کړی دی. اوس چې کم سړی 15 واړه وخت د مونځ نه کوي والله العظیم ګورې قسم منې کړم دې ملګرو خو زه راته خورم چې ستا په دې زړه کې دا خبره محکمه کېږي
چې 15 واړه وخته مونځ دې پرېښوده یا دې 2 کې 3 نه کې په زندګۍ کې به دې بې برکتي راځي جون به دې د برکت نه وځي مشکلات در مشکلات به راځي مشکلات در مشکلات نو یو د هغې نه دا دی چې د 15 واړه مخته مونځ چې کم سړی نه کوي د ده زندګي به بې برکته وي سکون به نه وي خوشحالي به نه وي په هغې تاسو ټول پوهېږئ دویم نمبر چې استغفار پرېږدي توبه پرېږدي نو ستا په زندګۍ کې به بې برکتي وي او دریم نمبر چې صدقه پرېږدي که هغه په تا واجبه ده که فرض ده او که نفل ده صدقه دې پرېښوده زندګۍ مال کې به د بې برکتي قسم په خدای راځي دا الله په قرآن کې ویلي دي چې کوم سړی زما په لار کې صدقه نه ورکوي زکات نه ورکوي خیرات نه ورکوي د ده مال به الله وایي زه تباه کومه نو بې برکتي شوه او څلورم نمبر د سهار مونځ له نه پاسي نو دقه شان زندګۍ کې او ژوند کې او په ټول کور کې او په بچو کې به د بې برکتي وي نو څلور خو هغه چې په تېره جمعې مې راته بیان کړو د دې نه به اعراض نه کې د دې نه به ځان بچ کې دقې باندې به عمل کې او دې سره څلور راته نن بیانومه چې ګورې دا بالکل بې برکتي راولي زندګۍ کې ژوند دې تباه کېږي او دا ورسره تیمور جانه بیا خیال ساته چې دا خو راته د بې برکتۍ هغه اسباب خو که په دې دې عمل وکړو نو بیا به څه شي وي بیا به برکت وي بیا به برکت وي چې عمل دې پرې وکړه نو گویا چې دواړه اړخه راته ما وښول یو لخ مې مرته وښو بل لخ هم راته ښیم نو دې کې به ستا د دنیا او د آخرت په زندګۍ کې الله برکات اچي دا کمې خبرې چې راته زه کوم نو دا زموږ په دې معاشره کې دې خبرو ضرورت کړی دا ډېر دي نو ځکه زموږ زندګي بې برکته کېږي د بې برکتۍ لومبي لوی سبب هغه دا دی چې زموږ او ستاسو د زندګۍ نه بې برکتي وځي د هغې لوی سبب لومبی دا دی چې د مور او د پلار نافرماني دا هم ته به فاروق جانه بعضې وخت حیران شي خو چې کم خلک په دې قرآن پیږي چې کم ځای کې الله رب العالمین د خپل وحدانیت د خپل توحید د خپل یووالي بیان کړی دی په حقوق الله کې نو په حقوق العباد کې ورسره جغ د مور او د پلار سره د احسان د معاملې کولو بیان کړی دا ټول د حافظانو عالمانو ته پته لګي کوم ځای کې چې الله ویلي چې ما به مني زما به عبادت کې زما وحدانیت به مني جو خو سره الله رب العالمین د خپل مور او د پلار سره د احسان کولو معاملې بیان کړی دا راولې وی قرآن دا زما د ملګري دا کوم چې قرآن وی دي ته پته لګي نو گویا د دې خبرې مقصد دا دی چې په حقوق الله کې د الله رب العالمین د وحدانیت ډېر لوی مقام دی او په حقوق العباد کې حقوق العباد د بندگانو په حقوق کې ګوره د بندگانو حقوق لونه شته خویندې شته ترونه شته ماماګان شته زامن شته خوريینه شته رویرونه شته دا ټول بلد ریلیټډ خونی رشتې دي خو په دې ټولو خونی رشتو کې الله رب العالمین چې په ما تا د ټولو نه د تاکید بیان کړی دی د خپل مور او پلار سره د احسان دی چې مور او پلار سره به احسان دی او زه خو خیر په دې خو ما مخکې بیانونه کړي دي هغه خپل مقصدي دا څلور واړه خبرې درته بیانوم وخت هم موږ د جمعې را مخکې کړی دی دې وجې بیا هغه مسله مقام ته نه رسي خو بس صرف دومره به ووایو چې د قرآن کې تاسو دا قرآن شریف آیاتونه راواړوئ نو په دې 15 سپاره کې الله ناشنا بیان کړی دی وقضا ربک الا تعبدوا الا ایاه ستا رب فیصله کړې ده چې عبادت په زما کوي وبالوالدین احسانا د خپل مور او پلار سره به د احسان معامله کوي اما یبلغن عندک الکبر که دوی بوډاوالي ته ورسي یو کس مور دی یا پلار دی یا دواړه فلا تنهرهما نو بوډا چې شي انسان مازغه کمزوري شي د بیا هغه خبرې نه کېږي ستا د مزاج مطابق به نه وي نو الله وي ولا تنهرهما ګورې وی نه راټې فلا تقل لهما اف اف قدر موتونوي ولا تنهرهما نوی رټې وقل لهما قولا کریما خپل نرم نرم خشته خشته خبرې ورسره کوه او بیا الله وي واخفض لهما جناح الذل من الرحمه ته به ډېر لوی عهدې ته ورسي فاروق جانه ته به ډېر لوی مفتي شي خدای دې مفتي کا ته به ډېر لوی عالم شي خدای دې عالم که سره زما د ټولو ملګرو ته به ډېر لوی محدث شي خو د مور او د پلار په مخ کې ګوره هېڅ سم ټیک ته د علم هغه مقام د ډېر لوی دی
دا محدثه هغه مقام دی ډېر لوی دی چې محدثي خو د دې مور او پلار نه پیدا یې ګورئ د مور او پلار ډېر لوی شان دی نو الله وی واخفض لهما جناح دا خو مې تاسو د یو خبر دا نه د دنیا په لحاظ باندې ته ډي سپي ته ګورنرې ته د ملک سربرای د مور او د پلار مخکې هېڅ سم دی هغه بچي چې په پرتوب کې به دې متیازې کولې د هغوی په غېږ کې ته هغوی ته هغه شي نه الله وی واخفض لهما جناح الذل ځان ورته عاجزه کړه د دې مور او پلار مخکې ته هېڅ شم دی او بیا ولا دعاګانې م کوه وقل رب ارحمهما کما ربیاني صغیره خدای رحم پې وکړي څومره چې زه ماشوم نو گویا دا زما یاده دا خبره ساته چې د مور او د پلار سره د احسان د معاملې نه کولو په وجه باندې رزق په مخ کې یو لکه د سپي به ورپسې ته بس داسې به راته ووایه چې مور او پلار سره د رحم معامله نه کوي د کرم معامله نه کوي د مور او پلار د نه خفه دي دا یاد ساته ما راته قسم څو ځله وخوړه چې رزق په مخ کې وي او ته به ورپسې په رزق کې به دې برکت نه وي په اولاد کې به دې برکت نه وي نو د رزق د بې برکتۍ لویه ذریعه د خپل مور او د پلار نافرماني ده نو دې نه به انشاءالله ځان ساتو د چا چې مور او پلار جندي دي الله دې زندګو کې برکت واچي او موږ له دې د الله دقې بچو له دې الله د دې مور او د پلار د خدمت کولو توفیق ورکړي او چې د چا والدین وفات دي سره زما د والدین الله دې د ټولو مغفرتونه نصیب کړي انشاءالله د والدینو په حقوقو موږ مخکې بیان کړی دی بیا به مرته تفصیلا وکړم دلته هغه خپلې موضوع له صرف راځو چې زموږ دغه موضوع هغه دغه نه شي او دغه د دې نه نو یو په هغې کې د مور او د پلار سره د احسان کولو معاملې په وجه باندې رزق به برکت وي او که دې ونه کړه د رزق نه به دې ټوله به بې برکتي وځي زیاده خو وکړې که نه یو دغه کې ته د مور او د پلار سره د احسان معامله شروع کا او منګه ولیدل چې چا مور او پلار خوشحاله کړي دي مور او پلار ته خوشحاله دي قسم دې په دنیا کې هم کامیاب دی او د آخرت کامیابي خو یې پرېږده کو هغه د دنیا په لحاظ دی کو په دیني لحاظ باندې دی او چا چې د مور او د پلار نافرمانی کړې ده ما ته وګورئ قسم په خدای کو ډېرې لوی عهدې ته م رسېدلي دي دې ناکام او نامراده دی دی ناکام او نامراد دی نو لومبې د مور او د پلار سره د احسان معامله دویم نمبر چې په رزق کې بې برکتي راځي دا یاد ساتئ په رزق کې بې برکتي راځي نو د رزق د بې برکتۍ تیمور جان علامه ابن قیم رحمهم الله دا اقوال دي چې د رزق د بې برکتۍ دویم نمبر لوی سبب هغه شراب خوري ده زناکاری ده او ټنګ ټکور موسیقي ده دا یاد ساته د دې په وجه باندې به د رزق نه بې برکتي وځي بې برکته رزق به دي پیسې به ډېرې وي دولت به ډېر وي قسم په خدای کو پخه دې راځي دا یاد ساته د څه د وجې د شراب خورۍ د زناکارۍ او د موسیقۍ د وجې د انسان رزق بې برکتي او درې واړه عظیمې ګناهونه دي په نص د قرآن باندې د دې درې واړو حرمت راغلی دی د درې واړو شراب عظیمه ګناه ده ګناه کبیره ده فاروق جانه چې په کوم شیز په نص د قرآن باندې د هغې هغه څه سزا مقرر شوي وي دا ګناه کبیره ده په نص د قرآن دا خبره ثابته ده چې کوم سړي شراب وڅښل او د باندې ثابت شو نو په نص د قرآن دا خبره ثابته ده چې 80 جلدتن 80 دورې به ونه ورکوې پخوا به دا دوره وه وښې به 80 دورې به ونه ورکوې او سخت عظیمه ګناه ده نو الحمدلله زمون اکثر مسلمانان خدا غریبانان دي دې شیز نه الله رب العالمین ساتلی دي او الله دې موږ او تاسو هم ساتي په شرابو موږ مخکې بیان کړی د هغې په حرمت باندې بیا به یې وکړو خو سخت عظیمه ګناه ده سخته ګناه ده خو بعضې خلک لګیا شراب خواره وي نو د جون نه برکت وځي جون دې بې برکتي شي دویم نمبر چې د جون د بې برکتۍ او د رزق د بې برکتۍ لوی سبب د علامه صاحب بیان کړی نو هغه دا ده چې هغه زناکاري ده لیواتت دی او په دې کې زموږ خلک مبتلا دي یاد ساته دا یاد ساته خدای دې زمونږ او ستاسو نسلونه هم د دې ګناه نه وساتي
الله دې ته موږ هم او تاسو ټول د دې ګناه نه وساتي. زناکاري خطرناکه ګناه ده، سخته ګناه ده. یو خو د الله په جناب کې چې کومه لوی نحوست دی هغه په خپل ځای دی. زه اکثر دې ملګرو ته وایم حسن جانه زه یم د دې قرآن شریف کې الله رب العالمین تعزیرات دا سزاګانې مقرر کړي دي. لکه اوس مې درته د شرابو سزا ووي څومره ده؟ 80 دنیا. دقه شان یو غلا دې وکړه نو څه چل به کې؟ لاس په پرې کې قرآن شریف کې دي. دقه شان یو قتل دې وکړه ناحق قتل دې وکړه نو څه چل به وکړي؟ نو سړی به په توره باندې وي. خو چې زنا دې وکړه او شادي شده نو زه به راته بیا مخکې مې مرته ویډیو ساته بیا ویم خیر دی ستاسو ذهن او د خپل ځان د ګناه نه او تاسو د ګناه نه د بچ کولو دپاره وایي دله به څنګه سزا ورکوې. نو د شهید اسلام مولانا حسن جان صاحب خبره به راته بیا رامخکې کړم چې وي زناکار له به د لیوني سپي په شان سزا ورکوي. سپي چې کله لیوني شي نو بیا څه ته خلک ګوري نه، وی د نقصان ډیر زیات دی. نو څوک یې په کاڼو، څوک په لوټو، څوک په لرګو، څوک په تماچه، څوک په ټوپک، څوک په کله چې چاله څه لاس نه وایه ورله الوقیې. دقه شان چې زناکار زنا وکړي او د باندې 4 ګواهان ثابت شو نو دا سزا. دا د دې خبرې دلیل دی چې دا ګناه ډیره لویه ده. نو ګورې یاد ساتئ، دا یاد ساتئ. خیر دا خبره نن ځان سره والې خفه کېږئ مه. تاسو الله رب العالمین د دې ګناه نه ساتلی یې، خو دا مخکې دپاره زه تاسو ته یم چې د دې نه ځان بچ کې چې کوم سړی زناکار، لواطت، الکاني، زناکاري د ښځو کار کوي د دې سړي به رزق مخکې او دې به پسې لکه د لیوني سپي راوالي، رزق کې بې برکتي راوالي. او 3 نمبر خبره دا ده بیان شوې د هغې کې اکثر خلک اسدجان ویښ شه اکثر خلک پکې منګه مبتلا یو. هغه څه شي ده چې رزق کې بې برکتي راولي؟ هغه موسیقي ده، میوزک دی. اوس دا میوزک او موسیقي دا بالکل په نص د قرآن باندې حرامه ده. خو نن زه ډېر د بدقسمتۍ نه ویم چې موسیقي ټنګ ټکور او د ګانو بجانو زمونږ په معاشرت کې دومره سیرورت کړې ده او دومره عامه شوې ده وهابګل حاجي صاحب چې موږ دې ته د سره ګناه وایو نه. لوی غضب دا شوی دی. دا ولې؟ دا عامه شوې ده او دا دومره سخته ګناه ده چې دا ګناه کبیره ده بغیر د توبې نه معاف کېږم نه. نن روړه کو ته دومره سیرورت یې کړ خلک یې ګناه ګڼي نه. بلکې زه به تاسو ته د حلیم آباد خبره وکړم، د اتمانزو نه، د چارسدي نه، د اسدجانه، د ضلع پېښور نه، د خیبر پښتونخوا نه، د دې حلیم آباد کې یو کس را سره په دغه شو او ما ته وی قسم په خدای د خدای په ذات مې د قسم کو زړه ووی ما ته وی موسیقي خو د روح غذا ده. دا وی دا خلک وی دا د روح غذا. ما یې بالکل خبره دي 100% ټیک کړې ده. هغه خوشحاله شو. وی څنګه؟ ما روح 2 قسمه دي وهابګل حاجي صاحب. یو روحي پاک دی یا ایتها النفس المطمئنه او یو روح غلیظه دی. روح غلیظه چې کوم روح دی ما یې بالکل تا ټیک ویلي دي. قرآن او حدیث کې الله رب العالمین او د الله رسول ویلي دي چې د پاک روح غذا څه شي ده؟ قرآن دی، د الله ذکر دی، تلاوت دی، ذکر و اذکار دی. دا د روح غذا ده. او د پلید، د مردار، د کنجر روح هغه غذا هغه موسیقي ده. ما تا بالکل ټیک ویلي دي. بس دا اسانه خبره شوه چې کوم سړی کنجر، پلید او حرام خور سړی وي دله به موسیقي خوند ورکوي ځکه غذا یې دغه ده. غذا خو یار و تیمور جان ستا وجود دی غذا غواړي کو نه غواړي؟ غذا خامخا غواړي. سار دې چیس کړې ده اوس په غرمې روټۍ مې انشاءالله وخوري. غذا غواړي. دقه شان د پلید روح غذا هغه موسیقي ده، هغه به دا غذا غواړي. بس یاد ساته زه راته نورې خبرې نه کوم. حدیث چې کوم مې لیکلي دي هغه به راته بیا ووایم. خو چې کوم سړی موسیقي ټنګ ټکور ګانې بجانې اوري د ده روح غلیظ دی، د ده روح خطرناک دی. نن ما تا ته ووایي چې زمونږ دې ګناه دومره سیرورت کړی دی چې دې ته د سره مونږ ګناه نه وایو.
الله اکبر. دا یو خبر به اسد جان وکم بس بیا مخکې ځو. حضرت نافع رضی الله تعالی عنہ د عبدالله ابن عمر شاګردو په یو لاره روانو. عبدالله ابن عمر می شان لري یار چې په لاره روانو دی کې د ټنګ ټکور آواز راته. حضرت نافع وی عبدالله ابن عمر دی غوږونو کې لاس وردن نه کړ، لاس یې وردن نه کړ. وی خیر ما لاس وردن نه کړ، خو ما ته وی چې آواز راځي. وی ما ته چې او راځي. وی داسې روانو. وی روانو. وی بیا به مې تپوس وکړو. وی د غوږ کې لاس ورکړی څه نه اوري چې آواز راځي. ما ته چې او لا راځي. وی چې خو لرې لاړم دی 3-4 ځله ما نه تپوس وکړ. نو اخره کې چې آواز بند شو نو ما ته وی آواز راځي. ما ته چې نه. نو د غوږونو نه یې لاسونه وویستل. مشکات مبارک کې د حدیث دی. وی ما ته چې عبدالله ابن عمر دا ولې؟ وی بعینه اسد جانه. وی دقه شان یو ځل زه رسول الله صلی الله علیه وسلم سره روانم. وی رسول الله مبارک وی د موسیقي آواز راته، د ټنګ ټکور آواز راته. وی رسول الله مبارک دی غوږ کې لاسونه ورکړل. وی ما نه به تپوس کوم زه ماشوم وم هغې وخت کې چې عبدالله آواز راځي. ما ته چاو وی چې لرې لاړه آواز بند شي. ما ته چې د الله رسول آواز بند شو اوس نه راځي. نو یې د لا غوږونو نه یې لاسونه وښکل. نو یې ما ته چې د الله رسوله دا ولې دا دومره تا سخت دا دومره لوی تکلیف ته باندې تیر شو غوږونو کې د لاسونه دننه کړل؟ اسد جانه وره. وی رسول الله مبارک راته وی چې کوم غوږونه موسیقي اوري الله رب العالمین به د قیامت په ورځ د دوی په دې غوږونو کې ویلي کړي سیسه واچوي. سیکه ډېر خطرناک شي دی په دې بدن چې راشي دا غوښې یوسي دا به د دې انسان په غوږ کې چوري کېږي. او بیا د دې آیات تفسیر هم هغه دا بیان کړی دی. ومن الناس من یشتری لهو الحدیث. ومن الناس بعضې د خلکو نه هغه دي یشتری چلی لهو الحدیث. تیمور جانه یو تفسیر نه ټول وګوره چې د لهو الحدیث ترجمه هغه تفسیر هغه څه بیان کړی دی؟ ګانا بجانه. څوک چې ګانا بجانه اوري علي لیضل عن سبیل الله په دې باندې چې خلک ګمراه کړي. وایا لیضل عن سبیل الله بغیر ویتخذها هزوا ټوخي ګڼي. نو وایا ورپسې ویتخذها هزوا دا بله جمله ډېره سخته ده. فبشرهم بعذاب الیم. فبشره بعذاب الیم. نو دې خلکو له د یو دردناک عذاب زیری ورکړه کوم سړی چې دا ګانې وي. نو زما ملګرو د آخرت هغه سزاګانې خو په خپل ځای دي. خدای دې مو ساتي. خو د دنیا دا سزا ډېره زیاته سخته ده چې الله رب العالمین به د دې د وجې ستا په رزق کې هغه بې برکتي واچوي، هغه بې برکتي چې رزق به دې الله بې برکته کړي. نو زما عزتمند ورونو ځان د ګانې بجانې نه ساتې دا ډېر سخت او دغه هغه دی. او نن سبا یې زه دا وایم خدایه پاکه نو د دې خلکو دا خبره چې واورې د دې خلکو دا خبرې چې بس چې ورته وی دا ولې دا دغه ولې کې وی دا خو د روح غذا ده. دې باندې مې راته مخکې خبره وکړه. نو ځان د دې څیزونو ساتئ دا خطرناکه ګناه ده. الله او د الله رسول پې خفه کېږي. نو دریم نمبر د ګناه لوی دغه څه شي ده هغه دا ده چې دې سره د الله رب العالمین رزق کې تنګي راولي او دا الله رب العالمین د خفګان لویه ذریعه ده. نو ځان به ساتو. الله دې موږ او تاسو ساتي. دریم نمبر رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د رزق بې برکتي بیانه کړې ده چې رزق بې برکتي کېږي او دې کې موږ اکثر خلک مبتلا یو. هغه ناجایز او حرام مال دی. ناجایز حرام مال. ناجایزه او د حرام مال سره د انسانی زندگی څومره برکت چې دا ختمیږي. مال خو به ډېر شي دې کې شک نشته چې ستا مال به ډېر شي خو مال ډېرېدل ضروري نه دي. د ډېرو خلکو مال به ډېر وي خو چې په فایدې را نشي نه دي هېڅ دغه نشته. د حرامو مال کې چې کومه بې برکتي ده والله العظیم کو دا بل مال کې. او زه بعضې وخت خبره کوم خدایه پاکه د رسول الله دا په بخاري کې دا حدیث شته په بخاري مبارک کې دا حدیث شته چې کم وجود د حرام مال نه جوړ شو د حرام مال نه د هغې نشونما وشوه
نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمای چې د دې وجود د پاره سیوا د جهنم نه بل ځای نشته. دا په بخاري مبارک نو حرام مال دا خطرناک شی دی. دا د جن بې برکتي مبارک او د جن هغه بې برکتي به تا ته څنګه پته لګي؟ د جن د بې برکتۍ به تا ته د دې نه پته لګي چې ستا د کم سړي چې حرام خور وي او حرام خوري د ده په عباداتو کې خوند به نه وي، د ده عبادت کې به خوند نه وي. د ده د حق هغه سترګې به الله پټې کړي. نو چې د حق سترګې کله پټې شوي نو بس بیا د عبادت نه خوند او مزه ووته. زمونږ د عباداتو نه چې نن خوند او مزه وتې ده. مونږ څومره ښکلی عبادت دی، مونږ له خوند نه راکوي. د قرآن تلاوت څومره ښکلی عبادت دی، مونږ له خوند نه راکوي. لا اله الا الله سبحان الله څومره ښکلی عبادت دی، مونږ له خوند نه راکوي. د هغې وجه څه ده؟ د هغې وجه لویه دا ده چې نن مونږ ټول په حرام خورۍ کې مبتلا یو. نو زمونږ د مونځ نه، زمونږ د اودس نه، زمونږ د اعمالو نه هغه برکت وتی دی. یعنې کوم سړی چې د حلالو تمیز کوي، حلال خوراک کوي، د ده په ژوند کې، د ده په زندګۍ کې او د ده په اعمالو کې هغه برکت وي چې زمو ستا ته تصور نه بهر. یو مثال به درته فاروق جان وویم، تیمور جانه، یو مثال به درته ویم، دا ستاسو د علماو دپاره دغه دی. زمونږ د دې دین یو ډېر لوی عالم دی او یو ډېر لوی امام دی، امام احمد ابن حنبل رحمهم الله. اسد جانه بس ویم دا یو فضیلت یې ډېر دی چې زمونږ د علما وایي دا د شیخ حضرت مولانا محمد ادریس صاحب نه یو ځل نه ما په څو ځله دورېدلی دي چې دا امام احمد ابن حنبل د 19 لاکو احادیثو حافظ 7.5 لاک. زم په دې جماعت کې بغیر د دې 2-3 علماو نه، فاروق جان او د تیمور جان د دې نه علاوه قسم دې کوم ته 19 احادیث هم یاد دي. 19 احادیث و احادیث هم موږ ته نه دي یاد. دې د 7.5 لاک احادیث حافظو. دا وجود په پاک رزق باندې د دې نشو ما شوی د پاک رزق تمیزو د هغه په دغه کې مشهوره واقعه ده. و یو ځل کور ته راغی نو دا زنانه وي، بیبي وه، نو وړی هغه ګل. نو چې وړی هغه ګل نو پخوا به دا خیر اوس ورو ورو ترقي کېږي، دا شیزونه هم ختمېږي. پخوا به وهاب جي صاحب په دې اوړو کې داسې د دې نوک په دې سر باندې خمبیره اچوله. اوس هم غالبا خلک دا زنانه زموږ اچوي. نو هغه خمبیره د دې ګوتې په سر باندې هغوی کور کې نه وه. ای چې داسې ګاونډیانو کرې پته نه وه. نو یو ګاونډي و، هغه داسې بیمانه شانو، د هغه د کور نه د نوک په هغې سر باندې خمبیره راوړه. نو چې راوړه هغې خوراک یې واچوله، اوړه یې واغږل، ډوډۍ یې پخه کړه. چې ډوډۍ یې پخه کړه نو امام احمد ابن حنبل ته کېښوده. نو چې هغه خوراک شروع کړو داسې نو ما وی دا څیزونه په موږ باندې دې اثر نشته، خو چې کم سړی پاک وي هغې ته پته لګي چې هغه دا ډوډۍ داسې د خولې ته نږدې کړه او دې پوزې ته دا کړه نو د حرامو د نحوست هغه بین ته راغی. نو ډوډۍ فوراً کېښوده. وی یاره دې کې خو ما ته د حرامو د نحوست بین راځي. هغې ورته وي اوړه تا راوړي دي، هغه ګلې ما دي، طبخې تا راوړی دی، اور له خشاک تا راوړی دی، اور ما بل کړی دی. نو څنګه پکې نحوست راځي؟ وایي دې له ما له بوی د نحوست راځي. سوچ کوئ، فکر کوئ، ګورئ. وی ته سوچ وی دا مې د پلانکي ګناهګار پلانکي یا د بېدینه د سړي د کور نه دا لږه شان د نوک په سر خمبیره راوړې وه. هغه ورته دا د دقې واچوه، دقې واچوه. ډوډۍ کور پرته وه. زموږ د علما وایي هغه چا نه خوړه، بس هغې راواغېسته او دریاب ته یې وغورځوله. احمد ابن حنبل د بیبي نه تپوس کړي ډوډۍ، وایي تا نه خوړه، بچو نه خوړه، ګاونډیانو نه خوړه، چې هغه نو یې راوامیغېسته د دجلې دریاب ته مې وغورځوله. تاسو د الله په ذات یقین وکړئ، دا روایت وګورئ. وی امام احمد ابن حنبل تر د مرګ د پورې د دجلې د دریاب کب بیا ونه خوړه چې دا به د کوم کب دا. نو دغه خلک په دې وجه دې مقام ته رسېدلي دي. زما عزتمند درونو، قسم په خدای، قسم په خدای او قسم په خدای، خفه نه شئ، زمونږ د رزق نن لویه بې برکتي هغه د حرام مال ده. الله رب العالمین دې موږ او تاسو له د حلال مال ډېر راکړي
او د حرامونه دې الله رب العالمین وساتي. نو دریم نمبر لوی ذریعه د بې برکتۍ هغه حرام مال دی. او څلورم نمبر زمونږ د رزق د بې برکتۍ یو بل سبب دی چې دا په دې هر انسان عمل کولی شي، خو موږ ټول د هغې نه ځان د بېغمۍ د وجې او هغې ته د هغې د وجې چې موږ ورته سوچ او فکر نه دی کړی، نن ته موږ ځان بې پروا کړی دی. هغه څه شی دی؟ هغه دا شی دی چې څومره رزق یا نیک کار یا یو ښه عمل کې نو بسم الله وایه. نن د بسم الله د نه ولیولو د وجې باندې زمونږ د ټولو اعمالو کې زمونږ د ټولو پکې دغه کې بې برکتي راغلې ده. د بې برکتۍ لوی سبب بل دا دی، ګورې بسم الله خلک نه وي ایره کړي وي. اوس رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سوی کل امر ذی بال لم یبدأ ببسم الله فهو اخطأ. کوم یو نیک کار چې دی او ستا د زړه د خوښې کار دی، دا رسول الله مبارک وایي په دې فاروق جان مې ځکه وویل چې ستاسو دا کې چې هسې ده چې ده د ځانه جوړ کړي چې کوم نیک کار دی ستا د زړه د خوښې کار دی او تا په بسم الله ونه وي دا به فهو اقطع، دا به نیمګړی وي، دا به نیمګړی وي. د بسم الله الرحمن الرحیم ډېر لوی برکات یار، قسم دی. په دې خو غالبا اسد جان موږ مخکې جوړې بیان کړی دی، مفصل یو جمعه مې راته په دې بسم الله بیان کړی دی چې دا ډېر د برکت څیز دی. موږ نن د دې نه بې پروا شوي یو، نه د روټۍ په خوراک، نه د ور په لرې کولو، نه په بستره د سملولو، دې نه ټولو نه موږ بې پروا یو. نن زموږ په اعمالو کې بې برکتي ده. ویله د دې بسم الله شان وایي موږ په مخکې هم بیان کړی دی، بیا به هم پې وکړو، خیر دی بیا به هم پې وکړو چې د بسم الله څومره لوی برکت دی، د بسم الله څومره لوی. زموږ قسم په خدای د دنیا او د آخرت برکت الله په بسم الله کې اچولی. ما ته وګورئ زموږ په دې دیني کتابونو غالبا تفسیر قرطبي لیکلی دی، دا فرعون دی، دا فرعون دا ډېر لوی رزیل او ډېر لوی د موسی علیه السلام سره دشمني کړې ده. او مله د موسی علیه السلام دشمني په خپل ځای سخته ده، حقیقت دی. د الله هغه نافرماني په خپل ځای لوی قهر دی په دغه. خو د ظالم بچي د ربوبیت د الله د خدایۍ دعوی کړې ده، په نص د قرآن ثابته ده، انا ربکم الاعلی، وایي زه ستاسو هغه رب یم. دا به په ظاهره باندې دا وي. موسی علیه السلام ورسره ډېرې لوی جګړه، موږ تفسیر د شپې شروع کړی دا فاروق جان دی، دغوی دی ناسي تیمور جان دی. اوس هم بیان د موسی علیه السلام د هغه تکالیف او د سره د هغې مقابلو هغه شروع کړی دی. الله غرق کړ، الله تباه کړ. خو موسی علیه السلام یو ځل الله ته سوال کوي ربنا اطمس علی اموالهم واشدد علی قلوبهم فلا یؤمنوا. وی بس ته خدایه پاکه وهبګله دي صاحب وی نور مې د دې ایمان ته ضرورت نشته، زړه والا سخت زړه والا سخت چې د سره ایمان رونړي او الله په یو درناک عذاب ملکي. الله وی بالکل ستا مې ومنله. وی خدایه پاکه دې په دې خپل محل باندې ډېر لوی غرور کوي. ام انا خیر من هذا الذي هو مهین ولا یکاد یبین فلولا القی علیه اسوره من ذهب او جاء ملائکه بنگلی به خوله او د به دا مولا ګوټې ما ته رامخکې شوي او زما څومره لوی محل دی. حقیقت دا د محل ډېر اعلی و، د سیند په غاړه، د سیند په غاړه دا محل ډېر خوند کوي. نو موسی علیه السلام دا په قرآن کې دی، وی خدایه سره د دې محل یې غرق کړي. نو الله ورته یې نه محل سره یې نه غرق کړي، بار به د دې محل نه وباسم او په دریای نیل په دریای قلزم به یې رانه غرق کړو. نو چې کله په دریای نیل او په دریای قلزم یې غرق کړه، دا وورې دا خبره لږ ذهن کې واچوئ. نو بیا د موسی علیه السلام دا په تفسیري روایاتو کې دی، الله رب العالمین ته خدایه دې محل سره دې ولې غرق نه کړ، دې محل سره ولې غرق نه کړ. نو فرعون ډېر لوی حرامي و، د الله د خدایۍ بعضې وخت کې به یې منله. دې حرامي داسې چل کړو چې په کومه دروازه به دې ننوتېده او راوتېده وهګولې سي، نو په هغې بسم الله الرحمن الرحیم لیکلي. نو الله وی دې دا خو زما نوم دی، دې سره دې نه غرق کړو. ای مسلمان تاسو ملګرو چې فرعون یو قرآني کافر د بسم الله دومره لوی ادب او احترام وساته او الله هغه په دې نه کړي او ستا په دې زړه کې او په دې سینه کې د دقې عظیم رب دا نوم، د دې عظیم رب دا صفات دا ټول موجود دي. تا به الله څنګه غرق کړي،
تا باندې به الله ولې دا قهر راولي خو موږ د الله د رحم اونه لټو د هغې د وجې نن موږ نن مبتلا یو په دغه کې په مشکلاتو د دې بسم الله اوهو په دې خو یم ځان له زه انشاءالله زه به پرې ځان له جمعه کې به بیان کوم د دې بسم الله بل یو کمال دا وره دی بسم الله کې فاروق جان ته بیا دا حروف وشمېره نو دا څومره دي دا 19 شاباس تا شمېرلي دي 19 حروف دي د بانه پې شروع کا او په رحیم په میم باندې ختم کا نو بیا ورته اسد جانه بېګاله کښېنه نو دا 19 حروف دي څومره دي 19 حروف چې تی په هر څه باندې وې که نه نو یو فایده به دا وي چې جهنم ډېر خراب ځای دی او ډېر خطرناک ځای دی الله دې ته موږ او تاسو ساتي نو جهنم په دې ټول جهنم الله رب العالمین فرشتي مقرر کړي دي څومره فرشتي دي فاروق جان ویل سأصليه السقر وایا ولا تذر لواحة للبشر عليها 19 فنص د قرآن دا خبره ثابته 19 څو ته وایي 19 9 9 او 10 لس 19 دی د ټول جهنم فرشتي دا څومره دي دا 19 دي دا په نص د قرآن دا خبره ثابته ده او د بسم الله حروف څومره دي 19 کم سړی چې په هر څیز باندې چې هغه د زړه د خوږېدو دی په دې باندې بسم الله وایي د دې 19 خطرناکو فرشتونه به الله ساتي دریم نمبر پیدا دا وره دریم نمبر پیدا دا خدای پاک به د جهنم نه به ساتي او دریم نمبر فایده دا وره دا خیر بخاری مبارک کې دی په مشکات مبارک کې دی رسول الله صلی الله علیه وسلم یو ځل ناسو یو صحابي و ملګری و هغه روټۍ خوړه نو زر زر یې خوړه لګیا رسول الله مبارک ورته داسې کتل ناګهانه چې یوه نوړۍ پاتې شوه دا د حدیثو الفاظ دي هلکه هغه ما خو بسم الله نه ده ویلې نو هغه فورا وی بسم الله اوله واخره بسم الله وی چې بسم الله وی او هغه اخیری نوړۍ واغشته نو رسول الله مبارک په خندا شو رسول الله مبارک په خندا شو صحابه ته دا خو د خندا مقانره دا ولې وخاندل وی عجیبه کار وشو وی ته چې دا ډوډۍ خوړه نو شیطان هم د سره لګیاو نو هغه رزق یې وله بې برکته کو هغه به هم خوړه ده به هم خوړه هغه به هم خوړه نو چې کله ده په دې اخیری نوړۍ باندې بسم الله ووی نو هغه ټوله بې برکتي چې هغه چلو هغه ټول هغه ته لاړه ټول برکت واپس الله دې رزق له راوسته دا د بسم الله ده او اخیری خبره کوم بس بیا په بیان ختمو وخت هم پوره شو دا شیطان دی دا شیطان ډېر لوی حرامي دی نو د دې شیطان نه دم په تفسیر قرطبي کې دی بیا وګوره وایي د شیطان ته یو ځل چاوي چې ته خو حرامي سړی او خلک ته ټول ګمراه کړل خو تا باندې چېرته خفګان راغلی دی هغه یو په ما خفګان راغلی دی وایي که وایي درې موقعو کې را باندې داسې خفګان راغی چې زه د هغې د وجې ننم چومه مرمه وایي کم وایي یو هغې وخت کې چې کله الله زه دا بعضې علما وایي دا د علماو قول دی چې ده شپږ څومره کاله 6 لکه کاله د عبادت کوي په جنت کې نو یو را باندې دا د بعضې علماو ګوره خبره ده و یو را باندې هغه ورځ ډېره سخت او زما د ژوند خطرناک او بې دغه ورځ وه چې کله زه الله د جنت نه وویستم یو جنت یو ده خو په نص د قرآن ثابته ده وایي د جنت دا زما د زندګۍ د ټولو نه خرابترین او زما زړه چوده وایي دویم نمبر چې کله الله رب العالمین رسول الله صلی الله علیه وسلم دنیا ته راولېږه وایي زما زړه وچوده او چوي او دریم نمبر هغه وخت چې کله الله رب العالمین بسم الله نازله بسم الله الرحمن الرحیم وایي زما د زندګۍ هغه ټول ارس دی تباه و برباد کړه دې بسم الله کې چې کوم کمال دی نو هغې ارس زما و تباه و برباد کړل چې څوک بس بسم الله ونه وایي بس زما هغه کار برابر شي نو زما عزتمند درونو زموږ د رزق زموږ د زندګۍ د بې برکتۍ لویه وجه څه چې ده بسم الله الرحمن الرحیم دا نن ځان سره یو محکمه چې د کور نه روزي بسم الله وایا چې به بستره سملي بسم الله وایا چې کله روټۍ خوري بسم الله وایا چې کم یو د زړه کار کې هغې سره بسم الله وایا نیکه هسې ده چې بد کار کوي بسم الله کنډر ته ناست وي دوا کوي بسم الله الرحمن دونه کې ګورې په دې سړی کافر کېږي ایمان نه وځي یا شرابو ته کېناستې وي زه بسم الله به پې ووایو
دا شیونه کې دا ګوري د انسان په ایمان نه یا بل فرض نور د ګناه کارونه د ګناه په کارونو به بسم الله نه ځان بساته خو چې کم نیک کار دی پاغه ټولو بسم الله وای استا په زندګۍ کې و برکت او کو بسم الله دی نه وي نو بیا و به برکت وي نو دا څلور اعمال مې راته خو په دې باندې کوشش کوي چې په عملو کې نو ستاسو د زندګۍ نه به برکت یوزي او کو په دې څلور اعمالو باندې او دوام دیونه کنه به برکت بیا راته یو ځل ریویژن وکړه تیمور جانا یو د مور او د پلار سره احسان نکول دا بی برکتی ده دویم نمبر گانا بجانا موسیقی زنا دا د بی برکتی لوی سبب دی او دریم نمبر وایا حرام مال دا د بی برکت او څلورم نمبر په خپل نیک عمل کار باندې بسم الله نویل دا د بی برکتی دی نو دینه به ان شاء الله ځان ساتو کنه خدای پاک دې مونږ ټول له توفیق راکړي چې دینه الله وسه دعا کوي الله زموږ په حال باندې درود شریف وایي زماوی څه مشکلات دي او د هغې دپاره دعا وکړې بلکل الله رب العالمین د ټول مشکلات په خوشحالو باندې بدل کا او رب العالمین د دې مشکلاتو نه وساته الله د دواړو جهانو خیر زموږ نصیب کړي دا کوم څلور اعمال چې دي او د بې برکتۍ سبب پې جوړېږي الله موږ د دې نه وساتې خدای پاکه د هغو اعمالو د کولو توفیق را نصیب کړي چې ستا او زموږ پکې خدای د برکت ذریعه جوړېږي د دواړو جهانو خیر هم الله نصیب کړي څومره بیماران چې دي کورونو کې دي اسپتالونو کې دي الله ټولو له صحت ورکړي څومره مردگان وفات دي الله یې د ټولو مغفرتونه نصیب کړي څومره بې روزګاره دي الله دې وله د حق الحلال و روزګار ورکړي د چا روزګارونه دي الله دې وله پکې ډېر خیر او برکت واچي د چا څه مشکلات دي کو دینی وي او کو دنیاوي الله دواړه مشکلات په خوشحالو باندې بدل کړي چا موږ ته د دعا ویلي دي کو تاسو یا د دې شیشې په ذریعه چا موږ ته دعاګانو دپاره ویلي الله د ټولو زندګو کې برکت واچي او د دعا